وعلیکم السلام ورحمت الله. بصیر اسماعیلي صاحب ښه یاست؟ جوړ یاست؟ خدای مو وساته، الله مو کامیابه کړه. تاسې پوښتنه کړې ده چې د خوشینې سره زنا کول او یا د خوښ سره زنا کول او یا د خپلې کوروالا سره لواطت کول، دا خو به طلاق ته کوم تاوان نه رسوي. محترمه، تاسې ماسې د طلاق اړخ پوښتلی دی، سره د دې چې په دې کې خورا د ګناهونو ذخیرې پرتې دي. یپلا خو په خپل ذات کې دا زنا ډېره سخته ګناه ده. دا یو داسې بېکاره ګناه ده چې په قرآن کې د دې پر منع او پر نه کولو باندې ډېر تاکید شوی دی. الزانیة والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلده. دا قرآن کریم کې آیت مبارک د یو دوی په شان کې راغلی دی. همداسې د ښځې په شان کې د آیت راغلی دی چې دوی به دا زنا نه کوي. حتی چې د رسول علیه السلام سره بیعت کوئ نو الله جل جلاله ته به دا شرط ورته لګوي د بیعت د قبول ده په شان کې چې تاسې به غلا نه کوئ، زنا به نه کوئ. نو په هر تقدیر باندې دا خو ډېره غټه ګناه ده. رالو و دې ته چې د خوشینې سره زنا دا طلاق ته کوم تاوان نه رسوي، او د خپلې کوروالا سره د شا د خوا لواطت کول دا طلاق ته کوم تاوان نه رسوي. یعنې طلاق په دغو دوو صورتو کې نه راځي. او برسیره پر دې باندې د خپلې کوروالا سره د لواطت کول دا هم ډېره سخته ګناه ده، ځکه حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم مبارک وایي هغه څوک چې د خپلې کوروالا سره لواطت کوي او تصویرونه اخلي، دا عکسونه چې دي دا ملعون دی، د الله جل جلاله لعنت پر شوی دی. او خواښې چې سول، د خواښې سره زنا کول دا ډېره غټه بدي پېښوي. یو خو دا چې دا زنا سوله، دویمه خبره دا ده چې ساده ماسې دا کس خپلې خواښې ته په شهوت لاس وروي، ساده په شهوت باندې لاس وروي او پر انزال نه شو، په دغه صورت کې دا دغه خپله ښځه په طلاقېږي. او که داسې و چې په شهوت یې لاس وروي او ده نوره پسې پرې نه شول، زنا یې هم ورسره ونه کړه خو پرې هم نه شوله، عبارت حالت په شهوت په حالت کې دی انزال شو، دغسې اوبه ووتلې، دخول یې په ونه کوي، دغسې اوبه ووتلې، بیا طلاق نه راځي. او که داسې پېښه شوله چې ده معاذ الله من ذلک د خوښ سره زنا وکړل، نو هغه خپله ښځه چې ده هغه یې په ابد ابد باندې پر حرامه شوله، طلاق لا نه شو، دا حرام شو. حرام نو دا معنا چې دا دته په یو وخت کې د اوقاتو نه صحیح کېږي. اوس هغه طلاق مغلظ چې دی هغه خو هغه وخت دته ښځه بېرته صحیح کېږي چې ولاړه چې دا د بل خاوند سره نکاح وکړي، هغه یې بیا په خپله خوښه طلاقه کړي، بیا د هغه عدت تېره کړي، بیا راسي دی نکاح ورسره وکړي، یا دا په ابدي پر حرامېږي، په هېڅ صورت کې بیا نه ورته راګرځي. الله مو وساته. السلام علیکم. ملګرو په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ اوسئ. تاسو هم کولی شئ چې خپلې دیني پوښتنې د ویډیو په کمنټ کې راولېږئ تر څو مفتي صاحب درته ځواب کړي. ملګرو زموږ دا پوسټونه تر نور ملګرو د ثواب په نیت شیر کوئ تر څو هر یو مسلمان د دې هر یو مسلې خبر او پوه شي. السلام علیکم.